بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم. درې پیرا د پاکستان وزیر اعظم پاتې شوی میاں محمد نواز شریف صاحب با کله پاکستان ته واپس راځي او 21 اکتوبر تاریخ آیا حتمی دی یا دی کې اوس هم خبرې شته. مختلف اطلاعات راغلي دي او بیا دا خبره هم راغله چې د هغوی لور مریم نواز د هغوی ورور پخوانی وزیر اعظم شهباز شریف صاحب دواړه لاړل او لندن کې یو بل ملاقات وشو او بیا په هغې کې تاریخ بدلولو فیصله هم وشوه، خو بیا خبرونو تردید راغی چې نه دې کې هېڅ قسمه حقیقت نشته دی. خبرې به همالته کې وي او 21 اکتوبر باندې به واپسي کېږي. ورسره دا هم دعوه کیږي چې کله هغوی راځي نو لاهور کې بعد 80 لکه خلکو یو غټ اجتماع به وي او هغه به د هغوی هلته کې د هغوی چې کوم ویلکم دی هغه به کیږي، د هغوی واپسي به هغې سره کیږي. څه اطلاعات دي او آیا په پنجاب کې دې وخت کې صورتحال همدغسې دی، تیاریانې پوره شوي دي او که نه؟ په دې به خبره کوو او تجزیه به اخلو. سینئر صحافي تجزیه کار ناصر محمد صاحب موجود دی. سر ډېره شکریه. ناصر صاحب، اول خو دا خبر کې چې دا تاریخ ځنډولی کېږي ولې؟ تقریبا یو نیم کال د هغوی رور وزیر اعظم و، بیا هم هغوی واپس رانلل، د هغوی حکومت ختمېدو هم تقریبا دغه یو نیمه میاشت برابریږي لګیا ده، اوس هم نه راځي، اوس پکې بله میاشت هم لا اخلي او بیا هم تاریخ ختمي نه دی. وجه څه ده چې میاں محمد نواز شریف صاحب واپس پاکستان ته نه راځي لګیا دی؟ السلام علیکم جی. نواز شریف خپله خو دوه پښیماندي واپس راتګ غواړي، خو حالات او د هغه منځ کوم کیسز دي هغه کیسز په وجه باندې هغه ته مشکلات دي، ځکه چې تا د دې ځای نه په ضمانت باندې تللی وي علاج دپاره او علاج د هغه وشو خو هغه واپس رانغی. اوس غټه مسله د اسټابلیشمنټ سره د هغه یا ډیلو ته وایه چې د هغو طرف نه څه اجازه یا اشاره هغې انتظار هم دی او بل دا دی چې راشي نو نواز شریف به څه کوي دلته، دا یو قدر دی. او هغې نه غټه خبره دا ده چې نواز شریف دا هم غواړي چې زه راشم واپس چې زما بھرپور استقبال وشي. دا 14 میاشتې چې دوی حکومت تېر کړی دی، په دې حکومت کې دو چې کوم پاپولیټي و د مسلم نون هغه د اسمان نه کې ترار ده، دا پاپولیټي په واپس ګین کول او هغې دپاره د هغه دا غواړي چې زما بھرپور استقبال وشي. اوس پورې د هغې استقبال باره کې هغه پوره کلیر نه دی چې زما استقبال به څنګه کېږي څنګه به نه کېږي، ځکه چې لاست چې کوم استقبال و 2018 کې هغې نه نواز شریف ډېر مایوسه دی، نو بار دا میټینګ هم راغواړي او بار د دې خبرې یقینداري غواړي چې به حل راغونډوي. دې نه مخکې د دوی دا پلان و چې خلک به راغونډوو ایرپورټ ته او هغې نه به بیا موږ په جدي شکل راځو. اوس دا پلان چې دی د هغې کې ترمیم وکړو او پلان دا دی چې جلسه به کېږي په ملت پاکستان کې، یو څو کسان به ځي ایرپورټ ته، که چې د نواز شریف گرفتار نه کړی شو بیا به هغه د ایرپورټ نه په هلیکاپټر کې راولي ملت پاکستان ته، هلته به خطاب کوي. ملت پاکستان کې د دوی پلان دی چې موږ 10% خلک راغونډ کړو او ما ته فی الحال دا خبره مشکله کاري، ځکه چې کوم پاپولیټي چې کوم ګراف هغه ډېر کم شوی دی. نو اول دې کې غټه خبره دی وخت چې کومه جګړه ده کوم مسله مسلمانانو ته پیښه ده هغه د آینده انتخاباتو کې د بیانیه دی. مخکې د بیانیه ووټ کو عزت او د انټي اسټابلیشمنټ ناروا هغې په وجه باندې د پاپولیټي ګین کړې وه او استاد زیات شي د عمران خان په دور کې په حکومت کې هر ضمني رسم به اپوزیشن ګټو، خاص کر نون لیگ به ګټو، پنجاب کې به ګټو. چې کله د 14 کاله 14 میاشتو د مسلم نون او پی ډي ایم حکومت خپله کارکردګي شو کړه، هغه کارکردګي نه پس دوی هر ضمني رسم تقریبا بللی دی. نو اوس هغه چې کومه بیانیه ده په هغې باندې اختلاف دی، ځکه نواز شریف بیا دا غواړي چې د هغه انټي اسټابلیشمنټ سټانس واخلي او هغې په وجه باندې خلک ځان ته متوجه کړي او مسلم نون کې داسې خلک شته چې هغه دا غواړي چې یاره موږ اسټابلیشمنټ سره ټکراو پالیسي اختیار نه کړو او خپل مفاهمتي پالیسي په تحت باندې موږ مخکې لاړ شو په الیکشن کې. دا یو اختلاف خپل ملک کې شته دی. یو طرف ته شهباز شریف ګروپ دی
هغه وی چې موږ سمو ته پکای چې موږ اسټابلیشمنت ته په مفاهمت باندې تاسو چې د رضامندۍ خپل موږ پالیسي اختیار کو خو چې کوم هاکس دی په مسلمانون کې پای کې خبر نواز شریف خط هاک دی پیپسی مریم نواز دا د طلال چودھری دی تخشانتی میا جاوید لطیف دی شاهد خاکان عباسی دی دا هغه د جګړې چې د شپارس میرسو الیکشن په ځمانه موږ چاته د خپل د ووټ په ویل شو دا یو غټ اختلاف د منځ کې او اوس ما دا خیال چې ته خپل خبره باندې د نواز شریف چې کوم خبره واقع ته دوه راځي شوې دي اوس معلومات ده چې نواز شریف د بیان نه پس کله چې راځي پاکستان ته واپس نو د سبق کم سلوک کیږي ځکه چې دا بیانیا چې کوم نواز شریف اختیاري هغه کم از کم اسټابلیشمنت ته ما په خیال باندې منظور نه ده. ناصر صاحب تاسو کوم خبره کوي د ورځ وړاندې نواز شریف خبره هم کړې و چې چا هم زما حکومت ختم کړو او بیا عمران خان صاحب راوسته لکه هغوی خبره سابقه ډي جي آی ایس آی جنرال فیض او وسره آرمی چیف باجوا صاحب طرف ته وا او تاسو ته بیا چې ایبه مختلف جلسو کې هم د هغوی نمونه اخیستل چې دا کسان دي د هغوی نه موږ حساب اخلو دا هغوی دعوا وکړه اعلان یې وکړه او په سبا به شهباز شریف صاحب هلته لاړه مخې سره یو ورځ نه هغه لاړ لندن ته نو آیا پی ایم ال ان اوسه پورې په یو پیج نه ده چې موږ کول څه غواړو؟ ستاسو خبره صحیح ده مام دا خیال دی چې پی ایم ال ان دی وخت کې په دوه ګروپونو کې تقسیم دی یو ګروپ هغه دی چې هغه مفاهمتي پالیسي غواړي او اسټابلیشمنت سره ټکراو نه غواړي او بل هغه ګروپ دی چې هغه وایي چې موږ ووټ اخلو نو موږ څه کارکردګي نشته دی او نن موږ سره د ابل حکومت یا د پی پی ټی آی خراب ګورننس ثبوت شته دی موږ به یو داسې بیانیه اختیارو چې هغه په وجه باندې موږ د خلکو توجه لا تمرکز کو هغه دا خیال دی نواز شریف چیرې چې موږ زړه پالیسي اختیار کو چې هغه موږ اسټابلیشمنت تنقید کړو دا غوونه مخکېو نو هغه موږ دوباره په کار ده خو دا کوم مفاهمتي خلک دي تاسو مو ویل چې دی کې شهباز شریف او د ګروپ چې کوم دی هغه همدم دی دا غوږی او نورم د خلک دي چې هغه چیرې نه موږ سره تکراونه دي پکار شهباز شریف همدا خیال دی ما دلته خبر شوې دي د مسلم لیگ موجوده سنټرال کوم دی هغه دا وی چیرې موږ ته مفاهمتي پالیسي اختیار کول پکار دی او دا خیال دی چې کوم انټي اسټابلیشمنت پالیسي دا یا بیانیه دا هغه کې دې شي دوی ته دومره فائدہ ورنه رسي نو دوی پکار دي چیرې اوس کارکلی موږ سره دی بیانیه موږ مخکې ټوس کړه اوس که موږ دوباره هغه دغه اختیارو انټي اسټابلیشمنت پالیسي اختیارو نو کېدای شي پارټي ته پې نقصان ورسي نو فی الحال تو خپل مکه ناصر صاحب دا اکثر لا خلک دا وایي چې دا یو ګروپ وایي چې انټي اسټابلیشمنت بل وایي پرو اسټابلیشمنت تاسو کافي ټایم نه دا ارسو قتل تاسو پورا پنجاب پالیټکس هم وکړه دا ایکچوال کې دواړه ګروپونه یو بل خلاف دي یا دا دواړو مینس کې یو مکمکا کړی دا چې تبه سخته خبره کې او زه به نرمه کوم او خلکو ته موږ چې نه چې دنه انټي اسټابلیشمنت شته او پرو هم شته دواړه خپلو کې ملاو دي یا نه دنه رښتیا یو خلش یو ټکراو شته دی نه چې دنه نون او شین شته دی نون او شین دی که نه په دوه طرفه نون او شین شته دی نواز شریف او دغه چې کوم خیال ملګري دي هغه انټي اسټابلیشمنت سټانس لري او شهباز شریف و همیشه خپل دا ویل چې د اسټابلیشمنت فیوریټ ما هغه زه د سړی د اسټابلیشمنت ما هغه فیوریټ ما نو اختلاف ته دی نواز شریف انټي اسټابلیشمنت دی بالکل دې کې اوس معلومي بدا چې پارټي چا څه پلاس کې ورځي څنګه چې پنجاب کې ووټ اکثر دوباره اوس پرفارمنس نشته او دغه یو جواری کې چې موږ کېدای شي انټي اسټابلیشمنت سټانس واخلو کې موږ ووټ راکړي ځکه چې و سپوز کوم تاریخ دی د پنجاب دا وسنه د نزدیک کوم تاریخ دی هغه کې انټي اسټابلیشمنت کوم بیانې کوم پارټي ختیا کړی دا هغه ګټلې دا هغه نون لیګو او هغه پی ټی آی وا نو اوس بلا ګور چې د څومره فائدہ رسي دا ناره یا دا بیانیه ناصر لالا دا راته وایي چې نون لیگ با کوشش کوي چې هغه انټي اسټابلیشمنت سټانس والی او ووټ واخلي خو که نون لیگ ووټ نه اخلي څوک به ووټ اخلي استحکام پاکستان به ووټ اخلي پیپلز پارټي به اخلي ولې چې وایي پی ټی آی خو په الیکشن کې نشته دغه یو خبره
چې کوم مفاهمتي خلک دي هغه دا خبره کوي چې موږ چا سره مقابله نشته دي، موږ فلال په پلا کې وازي او دې سره یو خبره ډېر اهم او د نوٹ کول ولا ده چې کم وخت نه د حکومت راوتی وي نو په پنجاب کې پیپلز پارټي سرګرمه شوې ده او هغه تنقید کوي په صرف نو لیگ باندې هغه دوانه په حکومت کې هغه دا غواړي چې د پی ټی آی چې کوم ووټ بینک دی هغه انټي نو لیگ ووټ دی هغه ووټ چې د پی ټی آی ولا خلک نه ولا الیکشن ته هغه ووټ په وړاندې چې منګ والو نو دا ول کوشش دا دی او مانده خاطر به کامیاب شي خو هغه دا کوشش دی چې هغه پی ټی آی ریپلیس کی نو دا سیاست روان دی فلحال خو نون لیگ په مقابله کې سوچته نه دی خو یو بل سټریټجی د پی ټی آی شته دی یا هغه خپل امیدواران یا ځاړه امیدوار په مقابله کې نو هغه یو سټریټجی دا چې هغه وکیلان او لایرز کم چې مشهور لایرز دي هغه په میدان ته راوباسي نو چې کله هغه وته نو به نون لیگ د مقابله وکړي شي. نو دا راته ووایه چې کوم دا خلک ناستي او پی ایم ایل این په اجلاسونو کې نواز شریف ته دعوه دی چې موږ 10 لکه خلک راولو 10 لکه خلک دا خلک څوک دي دا آیا د ګراوند نه خبر هم دی او که نه چې 10 لکه خلک راوستل یا یو صاحب خدا هم وي چې 15 خلک په اصلاحور ته راولم دومره خلک راوستي شي یاره کوم وخت کې مسلم لیگ نون پاپولرو نو هغه وخت 10 لکه خو نه خو دا پاکستان نو ډکولی شو اوس په لاهور کې د مسلمانانو پاپولیټي ډېره کمه شوې ده او بل دا دی چې دو چاته د ووټ نشي ویلې چاته د جلسې نشي ویلې ځکه چې دو پرفارمنس یا دو دور کې چې کوم مهنګای شوې ده هغې په وجه باندې ته مشکلات دي دې دغه باره دوی چې موږ به د لاهور کې د نواز شریف راتګ نه مخکې و جلسې کوو د خلک منګه راکو لګ موبایلایز خلک راو به موبایلایز کو دې لپاره دو ملک سیف الملوک حکم باندې اعتبار کوي چې هغه پیسې ورسره دغه پیسې لګي په دې معنی ماخله خواجه فات رفیق هم دو خفقان دي چې هغه دوما کسان راوستل پر ګران خبره ده او بل دا کړي څومره ټیکټ هولډر دي دو او ټول ټارګټ ورکړي دي ټیکټ په کار دي نو کسان براولې څومره کسان ټارګټ باندې څومره وي ناصر صاحب دو ټارګټ لکه خلک دی پس ما خیر یو لک خلک هم د برا کافي دي نه هر یو کس ته ټارګټ هم راځي یو امیدوار به څومره کسان اولي 2000 10,000 یہ دا کنه خود پرائم خبر کو پنجاب کے وقت پاکستان کے ٹارگٹ وقت ایون آزاد کشمیر کے بلتستان والے ٹارگٹ وکړي دي تاب کسان راولي او باقاعده به داغي حاضر لګي نه ناظر صاحب تاسو وایي چې حاضری بلګي خلک براولي تاسو غنئ چې مسلم لیگ نون ټیکټ دومره اهمیت لري چې خلک ټیکټ د پاره او د ګلګت نه او د پیښور نه او د شانګلې او د سوات نه بازار خلک بوزي ګلګت او سوات او د کشمیر خلک پکې دي مرانه شي کو تو زیات فوکس پنجاب باندې دی او پنجاب کې دی وخت فلحال مسلمانون په میدان کې आवाज دي او پی ټی آی والا چې تل شوی دی هغه سیاست دي یا غیب دي فلحال خو مسلمانون ته میدان جدي خالی ښکاري نو خالی میدان لپاره خامخا ټیکټ هولډر چې هغه به کوشش کوي چې موږ خلک شو کو ټیکټ واخلو ځکه چې دی وخت د مسلماني ټیکټ چې هغه لپاره د ګټ یو بای جوړ دی شي او 21 اکتوبر تاریخ تاسو ته حتمی ښکاری یا دی کې هم لږ ګړبړ کې دی شي ول چې هغه نیب ترامیم هم واپس شو یاره نن دو چې خپل قانون ټیم جوړ کو او دې کې دوه ورکه چې غني خاص خبر او دا د خپل نوم ولم خبره کوي چې نواز شریف کراشي نو هغه گرفتاری کی نه بلکې هغه با سرندر کوي او عدالت به سرندر کوي به هغه ځمان تخلي دا یو اختلاف شته ما په خیال باندې خو بدار ازي او دا گرفتار کیږي خامخا د چې دا مجرم دی دا ملزم نه دی او دا په ضمانت د ضمانت باندې چې راګي د اسلام متل شوی دا صرف بیماری په ضمانت باندې چې بیمار دی د علاج وکړي شي ما په خیال باندې خو بدا ایرپورټ نه گرفتار کړی شي هو دا روان دا د قانوني ماهرینو دین خداوی چې نه که نواز شریف سرندر کی او عدالت ته پیش شي نو کېدای شي د تل ضمانت ورکړي شي خدا یو مشکل بحث دی او ګران بحث دی چې ما په خیال باندې یو عام صحیح په خیال باندې چې کوم ځای مجرم دی او هغه اسلام متلشي نه هغه اسلام متلشي کی زمانه شوی نه نو هغه زمانه د خیال چې هغه د سپری دي خامخا به د ایرپورټ نه گرفتاری
ډېره مهرباني ناصر مومند صاحب سینئر صحافي تجزیه کار د لاهور نه هغوی موږ سره او ایسي خبره وکړه چې 10 لکه خلکو ټارګټ دی خو که 1 لاک هم راله دا به ډېره غټه توره وکړي پي ایم ایل این ولې چې پي ایم ایل این په پنجاب کې هغه پوزیشن کې نه ده چې دا اوس لکونو خلک یادوي بل خواته هغوی پوره پاکستان کې ټاسک ورکړی دی خو د پنجاب نه بار نون لیگ په هغه زور کې نه ده کېدای شي امیر مقام صاحب ځان ساتي خو 2000 یاده لږ یو سی 15,000 خلک هم ډېر غټ تعداد دی خو څه ناڅه بخیر د خیبر پښتونخوا هغه حاضري هلته ولګي خو صورتحال څه ډېر ښه نه دی نواز شریف صاحب د واپسۍ حوالې سره یو وړه شان دمه اخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو عام انتخابات اسې هم ځنډېدلي دي خپل نوي ورځو کې دننه نه کېږي لګیا دي او بل خواته اوس جمعیت علماء اسلام دا وایي چې یخني به ډېره وي په جنورۍ کې نو تاسو انتخابات لږ نور هم لیټ کړئ غفور ادري صاحب نن د هغوی بیان مخې ته راغلی دی چې الیکشن کمیشن د خپل آئین او قانونو ګوري چې کوم ځای کې مونږ دا انتخاب د یخنۍ نه لږ مخکې بوتلی شو انتخابات مونږ څومره ځنډولی شو او آیا دغه ځنډول همدغه لاره د اخري ده یا نه د کې نورې مسلې هم شته دې وخت کې مونږ سره سینئر قانوندان او د سپریم کورٹ وکیل محمد امیر معظم بٹ صاحب موجود دے بٹ صاحب بہت شکریہ بٹ صاحب جمعیت علماء اسلام کہتی ہے جنوری میں شدید سردی ہوگی تو الیکشن کمیشن کے قوانین میں یا آئین میں اگر گنجائش نکلتی ہے تو تھوڑا اس الیکشن کو گرمیوں کی طرف لے جائیں تاکہ موسم بہتر ہو اور انتخابات بھی اچھے طریقے سے ہو سکیں آئین کیا کہتا ہے الیکشن ایکٹ کیا کہتا ہے بات یہ ہے کہ میرے لیے تو مذہب کا خیز بات یہ ہے کہ ان کی بات ہمیشہ شروع ہوتی تھی آئین کے تناظر میں جی تو وہ تناظر تو یہ بھلا بیٹھے بات یہ ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشنز ہونے ہیں یہ کانسٹیٹیوشن کی ریکوائرمنٹ ہے انہوں نے ہمارے کے پی میں بھی الیکشن جو ہے مؤخر کیا اور اب جو ہے وہاں پہ بھی بگاڑ پیدا کرنا چاہتے ہیں میری گزارش یہ ہے کہ آئین کے نظم کے مطابق ان الیکشنز کو 90 ڈیز کے اندر ہی ہونا ہے تو سر وہ تو مکمل نہیں نظر آ رہے نا جو صدر صاحب نے تجویز دی ہے کہ آپ 5 یا 6 نومبر کو کر لیں جو 89 دن بنتے ہیں تو اب تو وہ بات نکل گئی تو کیا اس کو اور بھی پش کیا جا سکتا ہے میری گزارش ہے کہ آئین کو نظر انداز کر کے قانون کو پسے پش ڈال کے اور اپنی ہڈہرمی کر کے تو اس ملک میں کچھ بھی کیا جا سکتا ہے آئین اور قانون کے تحت وہ نہیں ہوگا بلکہ چونکہ ہمارا ملک ایک ڈیپ سٹیٹ ہے نا جو کہ گورننس جس میں سیکیورٹی ایجنسیز اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے پاس ہے تو وہ جس طریقے سے چاہیں اسٹیک ہولڈرز کو انوالو کر کے کچھ بھی کرتی پھریں اس وقت تو یہ معاملہ چل رہا ہے آئین اور قانون کو تو وہ دیکھ نہیں رہے اور نہ ہی اور جو سر سپریم کورٹ میں تبدیلی آئی ہے تو وہاں سے کتنی امید ہے دیکھیے سپریم کورٹ نے ہر معاملے کو ایک نظم کے تحت دیکھنا ہے تو اس کیا چیزوں کو دیکھنے کا طریقہ بالکل علیحدہ ہے تاہم یہ جو ایگزیکٹو پاورز ہے نا وہ جو ہے وہ ظاہر ہے وہ تو ایگزیکٹو ہی نے استعمال کیا لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمارا الیکشن کمشنر جو ہے امریکہ کے سفیر سے ملتا ہے امریکہ کے ڈیلیگیشن سے ملتا ہے دوسرے ممالک کے ڈیلیگیشن سے ملتا ہے وہ تو پریزیڈنٹ سے اس کے لیے اتنا احترام ہے کہ وہ تو اس سے ملنے سے بھی اس نے انکار کیا سو یہ تو ایک ایسا کام ہو رہا ہے جو کہ کسی اور کے اشارے پہ کسی اور کی چاہت سے کسی اور انداز سے ہو رہا ہے عوام بہت پریشان مختلف اور تکلیف میں ہے تو سر امریکہ سے ہم لوگ امداد لیتے ہیں آج صبح ایک بیان بھی سامنے آیا جو ڈان کے واشنگٹن کے نمائندے ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جب آپ ہر ایک چیز امریکہ سے لے رہے ہیں تو وہ آپ کے ہاں ایک تسلسل بھی چاہتا ہے اور امریکہ بھی انتخابات چاہتا ہے اس کو بھی یہ ڈر ہے کہ انتخابات ڈیلے ہو رہے ہیں تو اب بیرونی طاقتیں بھی انتخابات چاہ رہی ہیں اندرونی بھی چاہتی ہیں تو کون ہے جو انتخابات کو ڈیلے کر رہا ہے جمعیت علماء اسلام کیوں چاہتی ہے کہ انتخابات ڈیلے ہوں کیا وجہ ہو سکتی ہے
دیکھیے وہ تو پولیٹیکل ریزنز ہیں ان کی، انہیں اپنا مستقبل دکھائی نہیں دے رہا، وہ اپنے لیے گنجائش پیدا کرنے کے لیے پولیٹیکل مینیور کرنے کے لیے یہ بات چیت کر رہی ہے۔ کراچی میں سندھ میں جا کے وہ ایم کیو ایم کی اتحادی بن رہی ہے اور جوڑ توڑ کے معاملات میں لگی ہوئی ہے، تو یہ ایک پولیٹیکل موو ہے۔ ان کے نزدیک آئین اہم نہیں ہے بلکہ ان کے نزدیک یہ اہم ہے کہ کس طریقے سے کرسی انہیں دستیاب ہو سکے گی، ملک کا آئین ان کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے۔ تو سر یہ جو 14 مئی کو انتخابات کا حکم دیا تھا سپریم کورٹ نے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد سے جو کچھ ہو رہا ہے وہ آئینی ہے؟ دیکھیے جب اس ملک نے وہ دن بھی دیکھا کہ قومی اسمبلی کے فلور پہ وزیر اعظم کہتا ہے کہ میں سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانتا، تو پھر بات یہ ہے کہ اس سے زیادہ شرمناک حالت اور کیا ہونی ہے۔ تو شرمندگی اور شرم جیسی باتیں تو خیر ختم ہو گئی، تو گزارش یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو تو ببانگ دول اسمبلی کے فلور پہ کہہ دیا مانتے نہیں ہیں۔ مطلب آپ کو ابھی بھی امید نہیں ہے کہ انتخابات جنوری میں ہو سکتے ہیں؟ اگر ایسی امید آپ کو بھی ہوتی تو شاید آپ ایسا سوال نہ کرتے۔ ہم سب ایک ہی دھارا میں ہیں، ہمارے قومی حالات ایسے ہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی جو ہے وہ مطمئن نہیں ہے کہ جو کہا جا رہا ہے وہ ہونا ہے، جو صحیح ہے وہ وقوع پذیر ہوگا، ایسے حالات ہے نہیں نا۔ اچھا بٹ صاحب یہاں پہ ایک اور چیز بھی آتی ہے، آپ خود کیونکہ پولیٹیکل ورکر بھی رہے ہیں، یہ انتخابات کیونکہ ہم سب کچھ آئی ایم ایف کے کہنے پہ کر رہے ہیں، ہماری مجبوری ہے، ملک چلانا ہے۔ آئی ایم ایف کی جو ایک ملاقات دی ہوئی تھی پی ٹی آئی کے چیئرمین کے ساتھ اور پھر باقی بھی سب سے وہ ملے تھے، تو انہوں نے کچھ گارنٹیاں لی بھی تھیں اور کچھ گارنٹیاں دی بھی تھیں، اور انہی کے نتیجے میں پھر یہ بات ہوئی کہ جی آئی ایم ایف 3 قسطوں میں یہ رقم دے گا جو کہ انٹرم ان کا ایک معاہدہ ہوا ہے، تیسری قسط وہ نئی حکومت کو دے گا۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک پریشر ہے انتخابات کے لیے کہ تیسری قسط جو آئے گی یہ $3 ارب کی وہ نئی حکومت کو ہی ملے گی؟ نہ ہی یہاں پہ اس ملک میں میثاق جمہوریت کرنے والے اپنے عہد و پیما پہ قائم رہتے ہیں، اور نہ ہی باقی پیسے لینے والے جو ہیں وہ عذر تراشنے سے باز رہیں گے۔ اب دیکھیے خود یہ حالت بڑی شرمناک ہے کہ آئی ایم ایف کے کہنے پہ ہم الیکشنز کرائیں گے، یعنی دیکھیے ہمارے آئی ایم ایف کی گنجائش ہے کہاں پہ؟ تو یہ جو وہ معیشت میں گنجائش ہے سر، معیشت میں گنجائش ہے۔ معیشت میں گنجائش اس وقت ہو کہ جہاں معیشت کی کسی نے اونرشپ لی ہو۔ ہمارا ملک جو ہے آپ دیکھ لیجئے، محبوب الحق سے بات جو ہے ہمارے ملک میں اکنامکس منسٹری نہیں رہی، ہمارے ملک میں کوئی معاشی سربراہ نہیں ہے، فائنینشیل مینجمنٹ دیکھتے ہیں جو کہ ڈیلی ویجز والا کام ہوتا ہے۔ تو جس ملک میں معاشی سربراہ نہ ہو تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ معیشت کا جو دھارا ہے وہ چلنی کیسے ہے؟ ہمارے ملک میں پرابلم یہ ہے کہ معاش کو دیکھنے والا کوئی ویژنری اونرشپ حاصل کرنے والا کوئی بھی طبقہ موجود نہیں ہے۔ تو ملک میں ان مسائل کی کوئی اونرشپ نہیں لے رہا، بلکہ ایک عام اصطلاح چل رہی ہے NWNW، نو ورک نو وری۔ جی تو یہ صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ صحیح، بہت بہت شکریہ معظم بٹ صاحب، سنگا بٹ صاحب خبر اکڑا چدے ملک کے صبح کی گی نن بس کی گی سبا بس کی گی اس چاہتا پتہ نہ لگی اندازہ نشترے کہ جمعیت علماء اسلام دا ہوئی الیکشن لگ ڈیلے کے نو اگوی دا گڑی چے ممکن دا اگوی تا سیاسی فائدہ کاری زر الیکشن کے دو کے تا نقصان کی دیشی اور الیکشن چے سمرہ ڈیلے کی گی اگے کے اگوی تا فائدہ کی گی کہ دا غلارہ جدان لگوری لگیا دی اور بل خواتا دا خبرہ ہم دا چے آیا انتخابات کی گی موقع نا کی گی نو کلب کی گی اس سوک ہم پا حتمی تو گا دا دے خبرہ نشی کولے۔ الیکشن کمیشن خبروں کو نو اگوی ہم زان لا پدی کے سوچ کی آیا الیکشن با کی گی موقع نا کہ من خبروں کو دا وزیر اعظم صاحب نو اگوی ہم وی الیکشن با کی گی کلب کی گی سبق با کی گی اب آوینا الیکشن کمیشن تپوسو کہ ولی خان صاحب دے وقت کے منگ سر موجود دے سینئر قانوندان دے ایڈوکیٹ سپریم کورٹ تے ولی خان صاحب دلہ مہربانی تازہ بخپلا ہم سر قانوندان ہم یہ خو پولیٹیکل ورکر ہم یہ اور ہمیشہ پولیٹیکل پارٹیز دا دعوی لری چی منگ کو ہر وقت الیکشن دا پارا تیاریو نن دا غفور حیدری سے بیان مخی تراغے دا جمعیت علماء اسلام رہنما دے اغدا وہی چے الیکشن دے پا یخنے کی انشی اور دا دے نور ہم ازرندولی شی الیکشن کمیشن دے خپل آئین یا قانون تو گوری چے لاس جوڑی دی شی سبب آیا ہے آئین اور قانون کی گنجائش تا چے الیکشن دے نور ہم ازرندولی شی تاسو جی دیر مہربانی چے دا آئینی و قانونی حالات و واقعات بانے دیمون رائے تاسو آخلو دا خبر ہوتن چیز پا دے ملک یو الیکشن ایک 2017 ورطوائی
چې هغه کې سیکشن 57 هغه مخکې د پریزیډنټ اف پاکستان اختیار و چې هغه به الیکشن ډیټ اناونس کوله. جی اوس د پی ډی ایم گورنمنٹ هغه سیکشن 57 کې ترمیم وکړ او دا اختیار ټول الیکشن کمیشن ته حواله کړ. سو پرې چې دا خبره چې جمی کې یا په یخنۍ کې الیکشن کول نه دي پکار دا هیڅ ګراوند نه ده. بیا د دې سره چې دا وایي چې ګرمیانو کې خو ډېر مشکلي او جمی کې د یخنۍ علاج کو کېږي په د ګرمۍ علاج نه کېږي. بالکل. بیا مخکې سم دا الیکشن ایکټ 2017 کې یو بل سیکشن دا هغه ته 69 سیکشن وایي. هغه دا خبره کوي چې کله الیکشن کمیشن په دې مطمئن شي چې د حلقې کې قدرتي حالات واقعیات یا نور داسې وجوهات دي چې هغه په بنیادونو باندې هلته کې الیکشن نشي کېدای، نو بیا هغه مخصوص حلقه کې هغه تاریخ بدلوي شي نه کې از د هول ټول، بلکې آئینی تقاضا ده چې 90 ډیز کې به دا الیکشن کیږي. نو ما د سوچ او د فکر پرانا کې دا د مولانا صاحب چې کومه مطالبه ده دا هیڅ قانوني جواز نه لري. نه ولی خان صاحب تاسو وایي چې سیکشن 69 دا وایي چې یو څو ځونو کې مسله وي. که موږ د خیبر پښتونخوا خبره وکړو نو په دسمبر جنوري اخرنۍ هفته کې د بدن چې فروری پورې زمونږ وزیرستان کې، باجوړ کې، چترال کې، شانګله کې، کوهستان کې، ایبټ کې دا هغه علاقې دي چې هلته کې ډېره یخني ده. مانسره موږ یاده کړو هلته واوره ورېږي، هلته واوره پرته وي. خیبر کې دننه لنډي کوتل کې، باړه کې، نو دا علاقې هلته کې موږ په اسانۍ باندې موبیلټي نشو کولی. دلته انتخابات ځنډېدلی شي. دا خو چې تاسو په ممکناتو باندې خبره کوو، کله داسې حالات جوړ شي، داسې برابري وي چې څوک د کور نه نشي وتلی یا لا انډر سچویشن څرنګهني حالات راشي، نو هغه ټایم کې فوري الیکشن کمیشن هغه مخصوصه حلقې کې الیکشن ملتوي کوي شي. خدا از هول ګراوند نه دا حالات واقعیت باندې ډیپند ده او الیکشن کمیشن به ګوري چې هغه مطمئن شي چې واقعي دلته الیکشن نه کیږي نو بیا به بدلوي. او سر چې آئین دا وایي آئین خو سپیریر دی کنه. آئین کې خدای ذکر یو ځای کې نشته چې موسم به ښه وي، ګرم وي، باران به کیږي او که واوره به ورېږي. نو آیا تاسو نه ګڼئ چې دا شیز بیا لږ اضافي کیږي یا پکې دا شاملول پکار دي آئین کې چې یخنۍ کې مه کوئ ګرمۍ کې وکئ؟ نه دا څه خبره نشته. سیکشن 69 چې ما تاسو ته وویل دغه اختیار دغه حالاتو واقعیاتو کې الیکشن کمیشن ته ورکړی چې هغه حلقې کې وګوري چې بای دې کې هیڅ قسم الیکشن نشي کېدای، قدرتي آفات یا فلډ دا یا څه نام ملتوي کولی شي. ادروایز داسې څه قانوني جواز نشته چې په یخنۍ کې دې نه کېږي، په ګرمۍ کې دې وکړي. نو دا یو سیاسي سلوګن خو کېدای شي، څه قانوني وایني جواز نشته. نو سردار ته ووایه چې د جنورۍ نه مونږ او تاسو په خپله د عوامي نمایندګۍ نه محرومه یې. زمونږ صوبایي اسمبلي ختمه شوې ده، نو منځ کې ګرمي هم تېره شوه، بیا په یخني راله، هغه وخت کې هم یخني وه، یخني لاړه، ګرمي راله، بیا پکې پشکال هم تېر شو، بهار خزان هر یو موسم مونږ وکته خو الیکشن ونه شو. نو دا آئین کې کم ځای کې دې گنجایش دی؟ دا چې کومه پوسټپون چې په دې کې مثلا آئیني قانوني جواز و لکه یو ارټیکل 254 او وایي چې کله آئین پرانا کې یو ټیم ورکړی شوی یو کار دپاره و هغه په هغه ټایم کې ونه شو، نو دا به غیر قانوني په دې ګراوند نه وي چې دا هغه ټایم کې ونه شو. خو په هر حال الیکشن ضروري په دې ده چې عوامي نمایندګان راشي، د کوم حالات واقعیات دي نو هغه حکومت به عوام ته جوابدي نه چې داسې انټرم ګورنمنټ چې ځان ته لګي. نو موږ وایو چې عوامو ته دا حق چې څومره زر کېدای شي په کار ده چې ورکړي او عوام خپل نمایندګان منتخب کړي. او دا تاسو کومه خبره کوئ لګیا دا سر په دې لږ پوهېږئ چې کوم دا امینډمنټ شوي دي چې کوم مخکې اعظم نذیر ترال صاحب وفاقي وزیر قانون آئی دا وی که الیکشن کمیشن ډیټ ور نه کي لکه اختیار هغوی سره دی نو څوک هغوی ته دا ډایرکشن نشي ورکولی چې الیکشن وکړه. دا هولی سولی الیکشن کمیشن اختیار دی چې الیکشن کوي او که نه کوي.
نه جی دا الیکشن ایکٹ 2017 کې د نو ډاوټ چې دا اختیار الیکشن کمیشن ته ورکړی شوی ده، خو د قانون د پاسه آیین ده، آیین چې دا هغه مدر اف دی لاز ورته وایي، ټول قانونونه د آیین نه راوځي. نو دا آییني تقاضا ده چې 90 ډیز کې به دا الیکشن کوي. نو د لا منسټر نو سر هغه مدر اف لا چې کومه خبره کوي خو پاتې شو کنه 90 ډیز خو الیکشن نه شو پاتې نه شوه. مګر آیین چې دا خپل ځان ته په خپله پروټیکشن ورکوي آرټیکل 254 لاندې چې یو پیریډ ده او په هغې کې یو کار ونه شي حالات واقعیات د وجې نه، نو هغه به په دې ګراوند باندې غیر قانوني به نه چې دا هغه ټایم کې ونه شي. خو دا آییني تقاضا چې دا دومره انلیمیټډ اختیار نشته چې فار ایور به هغه الیکشن نه کوي، هغه الیکشن کوي. خو که چیرې داسې حالات وي او پوسټپون شو نو دا هم ټیک ده. او ستا بخپله سینئر قانوندان هم یې دا راته ووایه چې څنګه نیب ترامیم سپریم کورټ انډو کړي دي، واپس کړي دي، دغه ترامیم هم واپس کیدی شي کوم چې الیکشن ایکټ کې دي؟ دا چې کومه فیصله شوې ډېر احترام سره دا فیصله بالکل غلطه ده، بالکل غیر عیني او غیر قانوني ده. په پرسنل لایف او ډیس لایف باندې سپریم کورټ کړی ده، ولې چې قانون سازي دا د پارلیمنت کار ده، دې چې صدا څه خبره نه دا نه مسر زه ما خو دوی واپس ک آیا الیکشن ایکټ هم واپس کولی شي کوم ترمیمونه شوي دي؟ الیکشن ایکٹ کو واپس کوي شي، خو ټیم خو تیر شو کنه هغه چې کوم دی یو پیټیشن کوم ټایم او هغه چې چا چلنج نه کړ نو اوس په دې کې څه نشي کېدل، هغه پیریډ کنه تیر شو ټایم بعد شو. ها تاسو باندې خپل ټایم ډېر مهرباني. ولی خان افریدی صاحب سینئر قانوندان ایڈوکیټ سپریم کورټ ای خبره کوي چې د وخت کې دا نه ده ممکنه چې انلیمیټډ ټایم د پاره به الیکشن نه کیږي، یو خاص وخت لپاره ټیک تا 90 ډیز کراس شو، خو آئین آرټیکل 254 دا وایي چې ټیک تا ټایم تیر دی خو نور عمل لیټ کوي او بیا الیکشن اوکې. او بل خواته وی چې دا 69 سیکشن دی د الیکشن ایکټ 2017 هغه دا وایي چې یو څو ځینې حالات خراب وي یا الته واره وي، طوفان وي، څه نیچرل کلایمیټي رااله، ان نیچرل کلایمیټي رااله، نو الته بیا الیکشن ځنډولی شي. خو داسې نشي کېدی چې تاسو بیا الیکشن نه کوئ، نو دغه الیکشن په جنوري کې هی پکار دی چې په خپل وخت وشي. یو وړه شنده ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. خیبر پښتونخوا حکومت کوشش کوي چې څه نوي وکړي او باقی دنیا سره منډه وهل دي او هغې منډې دپاره هغوی خپل ماشومان تیار کړي. د خیبر پښتونخوا حکومت دې ځله دا فیصله کړې وه چې د نهم کله امتحان کیږي د بورډ امتحان، نو هغې کې به مونږ روایتي سوالونه کمو او څه نوې کانسیپټ بیس کوېسچنز به پکې مونږ راولو چې د ماشومانو دا نظریه څومره کلیر ده او هغې ته نوم ورکړه سټوډنټ لرننګ آوټکم بیس. او دا چې کوم دې وخت کې نوې طریقه د مطابق 40% پیپر به کانسیپټ بیس وي او باقي 60% به روایتي وي. هغه رزلټ خو راغی او هغه رزلټ دا ښیي چې په پوره صوبه کې دا صرف نهم دپاره و زمونږ 52% مطلب د نیمو نه زیات سټوډنټان په نهم کې فیل شوي دي او دا صرف 40% و. را روان کال به دا 100% شي، د هغې اثر به څه وي او دا زمونږ تعلیمي نظام دپاره یو ډېر زیات حیران کن رزلټس دي چې هغې دپاره هغوی څومره تیار وو. او همدې دپاره زمونږ مشران نن ناست وو، هغوی لږ سوچ وکړو چې مونږ څه وکړو، څنګه دا مخې ته بوځو او هم په دې به خبره کوو. دې وخت کې مونږ سره احسان الله صاحب موجود دی کوم چې د خیبر پښتونخوا اتو واړو بورډ چې کوم چیئرمین دی د هغوی کمیټه مشر هم دی او سره ڈی خان بورڈ چیئرمین هم دی. احسان اللہ صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. سر ایک تو یہ ایسے لوگوں کو سمجھائیے گا ہمیں، ایک عام فہم بندے کے لیے یہ ہے کیا اور اس کو کس طرح سے لاگو کیا گیا ہے اور پھر جو نتائج سامنے آئے ہیں کتنے حیران کن ہیں یہ؟ بہت شکریہ پہلے تو مشرق ٹی وی کا کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا کہ ہم اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا سکیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ جو اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کمز جس کو ایس ایل او کہا جاتا ہے، ایکچولی یہ کوئی ایسی نئی چیز نہیں ہے. عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتنی بھی ہماری
سیلیبس ہے اس کے مطابق جو کتابیں پرنٹ ہوتی ہیں اس میں باقاعدہ سے یہ SLO مینشن ہوتے ہیں. اور جتنا بھی ہمارا یعنی کہ ٹیچنگ ورک ہے یہ انہی SLO کی بیس پہ ہوتا ہے. لیکن پہلے یہ ہوتا تھا کہ زیادہ تر فوکس کیا جاتا تھا جو ایکسرسائز ہے اس کو, اور پیپر جو ہوتا تھا وہ تقریباً ایکسرسائز پر مشتمل ہوتا تھا. تو زیادہ تر جو بچوں کا انحصار ہوتا تھا وہ گائیڈ پر ہوتا تھا, اور اس کے علاوہ وہ رٹا وغیرہ لگا لیتے تھے. تو ابھی جیسے مطلب آپ نے دیکھا ہے کہ مختلف قسم کے ایسے ایگزامز آ رہے ہیں جن میں پھر ریزلٹ بڑے عجیب آ جاتے ہیں کہ ایک بچہ جو میٹرک میں یا SSC میں بورڈ میں تو اچھے نمبر لے لیتا ہے, لیکن آگے MD-CAT ہے یا اس قسم کے جو کمپیٹیٹیو ایگزام ہے ان میں ان کے نمبر کم آ جاتے ہیں. جی تو ہوتا یہ ہے کہ اس سے وہ رٹا چونکہ زیادہ تر ہوتا ہے, تو اس لیے ہم نے کہا کہ اس کو ہم بالکل اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کمس پر لے آئیں گے, اور جو کانسیپچول بیس ہے اس کے مطابق پیپر تیار کریں گے تاکہ بچوں کا جو کانسیپٹ ہے وہ کلیئر ہو مختلف ٹاپکس کے بارے میں. تو اس سلسلے میں یہ ایفرٹ کی گئی ہے کہ پہلے سے یعنی کہ جو لاسٹ ایگزام گزرا ہے اس میں ہم نے SLO بیس آئٹم بینک تیار کیا, اور اس کے بعد ہم نے اس کے مطابق پیپر تیار کیے. لیکن اس میں ایک تو اس کا جو کمپلیکسٹی لیول ہے وہ بھی بہت لو رکھا گیا تاکہ بچے اس کو آسانی کے ساتھ کر سکیں, اور اس کی پرسنٹیج بھی ہم نے تقریباً 40% رکھی تھی جیسا کہ آپ نے کہا, تاکہ بچے اس تمام سسٹم کو آسانی کے ساتھ سمجھ بھی سکیں اور کر بھی سکیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ریزلٹس میں کچھ نہ کچھ فرق ضرور پڑتا ہے, کیونکہ عام طور پر زیادہ تر جو ٹیچرز ہیں یا زیادہ تر جو بچے ہیں وہ اس کو ایکسرسائز کی بیس پہ تیار کرتے ہیں. لیکن یہ جو SLO بیس ہے یا کنسیپچول ٹائپ کا پیپر ہے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ فوکس کیا جاتا ہے ٹاپکس کو, تو اس لیے تھوڑا سا اس میں کچھ نہ کچھ فرق پڑا ہے رزلٹ پہ, لیکن اتنا بھی نہیں کہ ہم اس کو کہہ سکیں کہ کوئی بہت زیادہ فرق ہے. لیکن یہ کہ انشاءاللہ ابھی جو ٹیچنگ کا پیٹرن چل رہا ہے وہ اسی بیس پہ چل رہا ہے کہ SLO بیس پہ پڑھائیں گے تو انشاءاللہ اس کے رزلٹ آگے فیوچر میں بہت اچھے آئیں گے. سر یہ جو رزلٹ ہے اب اگلا سال تیاری آپ اگلے سال بھی کریں گے, اور وہ بھی قریب ہی ہے, اتنا وقت اس میں ہوتا نہیں ہے ہمارے پاس, یہ 4-5 مہینے کے بعد پھر امتحان کی تیاریاں ہوں گی. آگے کیا پلان ہے؟ 40% ہی رہے گا اور صرف 9th میں رہے گا یا نہیں 10th میں بھی اس کو آپ لے کے آ رہے ہیں اور کوئی پرسنٹیج بڑھا رہے ہیں؟ جی بالکل. اس مرتبہ جو یعنی کہ 2024 کا ایگزام ہوگا اس میں 100% SLO بیس ہوگا, 9th بھی اور 10th بھی. اچھا, تو یعنی کہ ہماری کوشش یہ ہے, لیکن اس کا جو ہمارے پاس کوسچنز کا جو اس کو معیار کہیں یا اس کا کمپلیکسٹی لیول کہیں وہ فی الحال ہم اس کو لو اسٹینڈرڈ پہ رکھ رہے ہیں, پھر ایسا اس کو ماڈریٹ اور پھر اس کے بعد ہائی کریں گے. تو مطلب اتنا کوئی ایسا کمپلیکیشنز نہیں ہوگی, لیکن یہ ہے کہ اس کوشش ہماری یہ ہے کہ اب جو ہمارا 2024 کا اینول 1 ایگزام ہوگا اس میں یہ 9th اور 10th میں 100% ہوگا. اور سر یہ اسکولوں کو اس میں کیسے انگیج کریں گے؟ کیونکہ ٹیچرز پڑھانا ٹیچرز نہیں ہے, وہ ان بچوں کو عمومی طور پہ جس طرح آپ نے بھی کہا میں خود سرکاری اسکول سے پڑھا ہوں, ہمیں کہا کہ یہ ایکسرسائز آپ تیار کر لیں اور بس اسی میں سے آپ کا پیپر آئے گا, تو ایٹ دا اینڈ ہم وہی تیار کرتے تھے, گائیڈز لے کے وہ تیار کرتے تھے. تو اب ٹیچرز کا بھی مائنڈ سیٹ اس کے لیے تیار کرنا اور پھر بچوں کو بھی تیار کرنا, اس کے لیے کیا اسٹریٹجی ہے سر؟ جی بالکل, اس میں 2 اہم باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کا ادارہ ہے وہ اس سلسلے میں کافی اچھا رول پلے کر رہا ہے, اور ہمارے جو ورکی سیکرٹری صاحب ہیں محتسم بلا صاحب وہ کافی ایکٹیو رول پلے کر رہے ہیں اس سلسلے میں, اور تقریباً انہوں نے DO کو اور مختلف لوگوں کو جتنے بھی ٹیچر صاحبان ہیں پرنسپل صاحبان ہیں ان کو اس بات پہ فوکس کیا ہوا ہے کہ وہ SLO بیس ٹیچنگ کریں. اس کے علاوہ جو ہمارے بورڈ کی پارٹ پہ بات ہے تو اس میں یہ ہے کہ ہم نے ان کے لیے ورکشاپس پچھلے سال بھی ارینج کی تھی, ابھی بھی ہم ارینج کر رہے ہیں. ہم تقریباً اپنی جورسڈکشن میں اپنی جورسڈکشن میں جس بورڈ کی جو بھی حدود ہے ان میں جتنے ان کے اسکولز آتے ہیں ان کے پرنسپل صاحبان ان کے SSP وغیرہ کی ہم ورکشاپ کریں تاکہ ان کا یہ کانسیپٹ کلیئر ہو اور وہ SLO بیس اسٹڈی کریں تاکہ بچوں کو اس کے مطابق پڑھائیں گے. تو اور میرا خیال ہے اب الحمدللہ تقریباً پورے KB میں جتنے بھی ٹیچرز ہیں وہ انہی کے مطابق پڑھا بھی رہے ہیں.
صحیح. اور سر ہم نے ماضی میں دیکھا کہ وہ چیز خیر سسٹین تو نہ ہوئی لیکن وہ آن اینڈ آف رہی. وہ یہ تھا کہ جس اسکول میں سرکاری اسکول میں اچھا رزلٹ آیا وہاں پہ ٹیچرز کو انعامات بھی دیے گئے, ٹیبلٹس بھی دیے گئے, اور جہاں پہ تھوڑی خرابی ہوئی یا اٹینڈنس ان کی شارٹ ہوئی وہاں پہ کٹنگ ہوئی ان سے. اس بار تقریباً 92 اسکولز میں رزلٹ 0 ہے, یعنی کوئی ایک آدھ بچہ بھی پاس نہیں ہو سکا. تو کیا اس طرح بھی کوئی پلاننگ ہے کہ اگر کوئی اسکول ایسا ہے کہ وہاں پہ کوئی پڑھائی نہیں رہا اور لیول ادھر آ گیا کہ کوئی بچہ پاس ہی نہیں ہو رہا تو کچھ تو وہاں پہ سزا اور جزا کانسیپٹ بھی ہونا چاہیے؟ بالکل جی ایگزیکٹلی. آج بھی ہماری سیکرٹری صاحب کے ساتھ اس سلسلے میں میٹنگ تھی تو انہوں نے اس بات کو کافی سیریس لیا ہے کہ جن اسکولوں میں بھی 0% یا بلو 30% رزلٹ آیا ہے تو ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا, اور جن اسکولوں کا 100% رزلٹ آیا ہے تو ان کو یعنی اسناد بھی دی جائیں گی, تعریفی فندے بھی دی جائیں گے. اور سر ہمارے جو ٹیچرز آپ نے ذکر کیا کہ ان کی ورکشاپس ہو رہی ہیں, لیکن جو ٹیچرز کا اپنا ایک کیپیسٹی بلڈنگ کا طریقہ کار ہے اس کے لیے سر کیا ہو سکتا ہے؟ کوئی طریقہ ایسا ممکن ہے, کیونکہ آپ لوگ انتظامی پوزیشن پر ہیں, کہ کس طرح ان ٹیچرز کو ایسے انگیج کریں کہ خود کو خود ہی بہتر کریں؟ پرائیویٹ اسکول کے ٹیچرز کو وہ لوگ نہیں کرتے بہتر, وہ خود کو خود ہی مقابلے میں لے کے آتے ہیں کہ اگر ہم لوگ مقابلے میں نہ دوڑے تو باہر ہو جائیں گے. لیکن سرکار کی سائڈ پہ ایک ریلیکس ہوتا ہے کہ جی بس جاب پکی ہے, کوئی نکالنے والا ویسے بھی نہیں ہے, اچھا اور ٹیچر اگر برا ہے دونوں کا گریڈ ایک ہے, ایکسپیرینس ایک ہے تو سیلری بھی ایک ہی ہوگی. تو یہاں پہ کیسے ہم لوگ ایک کمپٹیشن پیدا کر سکتے ہیں؟ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. ہمارے سرکاری اسکولوں کے جو ٹیچرز ہیں وہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ زیادہ کمپیٹنٹ ہیں نسبت پرائیویٹ سیکٹر کے, لیکن یہ ہے کہ ان کی جو کیپیسٹی بلڈنگ ہے اس سلسلے میں دو چیزیں اہم ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جب اسسمنٹ آپ کی SLO بیس ہوگی, کنسپچول بیس ہوگی, تو سسٹم آٹومیٹیکلی خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. وہ اسی راہ پہ پڑھائیں گے جس کے مطابق ان کی اسسمنٹ لی جائے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایسے جیسے DPD کا ادارہ ہے, اس طرح اور بھی ادارے ہیں, تو ان کے تعاون سے مطلب ایسے تمام ٹیچرز کی بھی ٹریننگ ممکن ہے جن کا مطلب کیپیسٹی بلڈنگ میں تھوڑا سا مطلب ان کا اگر لیول لو ہے تو ان کی کیپیسٹی بلڈنگ ہو سکتی ہے, اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. تو امید یہ ہے کہ ابھی جس طرح پہ چل نکلے ہیں تو انشاءاللہ اس کے بڑے فروٹفل نتائج سامنے آئیں گے انشاءاللہ. اور سر کچھ جگہوں پر ہمیں, کیونکہ آپ خود ڈی خان میں ہیں, اگر ہم لوگ اپنے تمام جنوبی اضلاع کو دیکھیں تو یہاں پہ مسائل بہت زیادہ ہیں, دور دراز علاقے ہیں, ایکسیسیبلٹی نہیں ہے, امن و امان کا بھی مسئلہ ہے. اور ابھی ہم نے کچھ عرصہ پہلے کرم میں دیکھا کہ وہاں پہ جو کچھ ہوا, پھر بچوں کو وہاں پہ جو اسکولوں کے اندر بنیادی سہولیات ہیں, چار دیواری نہیں ہے, پانی کی سہولت کم ہے, کچھ جگہوں پر اگر ایک ٹیچر کے پاس 40 بچہ ہے تو کچھ جگہوں پر ایک کلاس میں 100 بچہ بھی ہے. تو یہ جو چیزیں پھر سامنے آتی ہیں تو اس کے لیے ٹیچرز کو کیسے ریلیکس کر سکتے ہیں کہ وہ ٹیچر کے لیے بھی ماحول اچھا ہو کہ وہ وہاں پہ پڑھا بھی سکے؟ جی بالکل. اس سلسلے میں جو انڈیپینڈنٹ مانیٹرنگ یونٹ ہے IMU, ان کے ساتھ بھی ہماری میٹنگ ہوئی ہیں, سیکرٹری صاحب نے بھی ان کے ساتھ میٹنگز کی ہیں کہ جو بنیادی سہولتیں جہاں پر نہیں ہیں وہاں پر وہ ہمیں بتائیں گے تاکہ پھر جو انتظامیہ ہے وہ اس کے مطابق ان کو پرووائڈ کرے گی. تو وہ تو مطلب ایک یعنی انتظامی ایشو ہے کہ وہاں پر اگر ان کا انفراسٹرکچر نہیں ہے یا وہاں پر ٹیچر کی کمی ہے تو اس کو تو مطلب دیکھا جاتا ہے, پھر اس میں فائنینشیل ایشوز بھی انوالو ہوتے ہیں, تو وہ تو ایک علیحدہ چیز ہے. لیکن مین چیز یہ ہے کہ کیا جہاں پر اویلیبلٹی ہے ٹیچر کی اور انفراسٹرکچر بھی موجود ہے تو وہاں پر ریزلٹ کیسے آ رہے ہیں. تو اگر وہاں پر ریزلٹ فروٹفل نہیں آ رہے ہیں تو پھر ان کو مطلب ٹرین کرنے کی ضرورت ہے, ان کو اس سسٹم کے مطابق ایٹ پار لانے کی ضرورت ہے تاکہ اس جو کنسپچول بیس سسٹم ہے اس کو پھر آگے بڑھایا جا سکے. احسان صاحب بہت بہت شکریہ مشرق ٹی وی سے بات کرنے کے لیے. احسان صاحب سے خبر اوکڑا چے مونگا دیز اللہ پنہ ہم کے صرف 40% SLO سسٹم روڑے ہو دیکھیں سو لگ بھگ پدے خبروں کو چکلا دا کانسیپٹ بیس پیپر رالے مطلب ہر یو مضمون اخر کے مشق ہوئی اور آئے کے سوالات ہوئی اکثر لوگ پیپر ان دین رہا دوی داغے نرک باہر روتل اور دائم ہوئے چھے داغا مضمون نبا سوال رازی اور داغے مشق کے باغا آغا الفاظوں کی نی لگ با بدلی سنگیتی کا مونگ با دے وقت کے منیمم کمپلیکس لیولی مطلب آسان نہ آسان بوی رو رو مونگا بیا آغا کمپلیکیشن طرف تبوزوں
چکم دا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن خپل ڈپارٹمنٹ دا فگر دے چې نهم کلاس کې مونږ سره 2,69,69,69 اور 367 ماشومانو امتحان ورکړو. هغې کې 1,10,847 ماشومان پاس شوي دي کم چې 48.75% جوړیږي او دا 48 که پاس دي نو مطلب 52% په دې کې فیل شوي دي او هغه ماشومانو هلته کې بیا فایده ونه کړه. کوهاټ کې 68% ماشومان پاس شوي دي، ڈی آئی خان کې 65% ماشومان پاس شوي دي، بنو کې 65% ماشومان پاس شوي دي، ملاکنڈ کې 55 دي، ایبٹ آباد کې 52% دي، پشاور کې نیم پنیما 50%، مردان کې راکم شو 48 تا او سوات کې صرف 28% ماشومان په دغه 9 کلاس کې پاس شوي دي. مطلب سلو کې 2 ماشومان با سوات کې فیل کېدل. بیا دا خبره نه ده، دې سره نور هم دي تقریبا 92 سکول داسې دي 92 چې هغې کې ټول ماشومان فیل دي، یوم نه د پاس هغې کې 9 داسې دي چې هلته 10 ټول کلاس فیل شوی دی او 15 هغه دي کوم ځای کې 9 کلاس پوره فیل شوی دی. دغه سکولونو کې ټولو نه زیات د بونیر 19 سکولونه دي چې هغې کې ټول ماشومان فیل شوي دي. سوات کې 15 ډسټرکټ وایز خبره کوو، پېښور کې 9، ایبٹ آباد کې 6، ڈی آئی خان کې 15 او مردان کې هم 15 سکولونه دي، مانسیرا او کرم کې 4، شانگلا او ثوابه کې 3، لوردیر، خیبر، چارسدا او نوخار کې 2، ٹانک، لکی مروت، ہری پور اور ڈسٹرکٹ محمد کې یو د سکول دی چې هغې کې 9 کلاس پورا چې څومره هم راغلي دي هغه فیل شوي دي. دې کې چې کوم ټولو نه زیات ماشومانو هغه ګرلز های سکول ډیولۍ کابل کې سوات کې هغې کې 138 ماشومانو جنکۍ وې امتحان ورکړو، ټول هغې کې دننه فیل شوي دي. ہائی اسکول حصار بونیر کے 130 ماشومانو اگر ټول فیل شوی دی. گڑی شیرداد پیښور کې 124 ماشومانو ټول پدې کې فیل دي. ہائی اسکول تور ورسک بونیر کې 107 ماشومانو امتحان ورک ټول پدې کې فیل دي او گرلز ہائی اسکول حاجی آباد لوردیر کې 94 جنکو امتحان ورکړو ټول پدې کې فیل شوی دي. او دا 10 کلاس کې چې کم دي هغه 9 سکولونه دي، هغې کې 2 د مانسیرې او یو د ایبٹ آباد، ډی خان، جنوبي وزیرستان، کوهاټ او د بونیر سکول شامل دی. دغه هم ټول ماشومان فیل دي، دا 10 سکولونه دي. نو 15 سکولونه کې صفر رزلټ راغلی دی. که مونږ خبره وکړو د ایلیمنټري اینڈ سیکنډري ایجوکیشن، هائی پکې نه یادو، صرف ایلیمنټري، نو 13 کالو کې کال 2014 نه تر اوسه پورې په 10 کالو کې 1444 ارب دا 100 پکې مونږ نه دي شامل کړی کم چې دې وخت کې روان دي. که دام پکې واچو نو تقریبا 1500 ارب 1,500 ارب نه زیاتې روپۍ په دغه ایجوکیشن سسټم باندې ولګېدې او 1,500 ارب نه پس هم زمونږ دا حل دی. چاري سکول په سلو کې 48 پاس کیږي او 52 پاغې کې فیل کیږي. مطلب دا چې هر دویم ماشوم زمونږ فیل کیږي هغه نه پاس کیږي. دا زمونږ د سرکاري سکول سټینډرډ دی، دا زمونږ سرکاري نظام دی او دا اوس هم ایس ایل او صرف 40% دی. دا به اوس چې کله 100% شي نو بیا به اندازه کیږي چې زمونږ سرکاري سکول ماشومان په څومره اوبو کې دي. پروګرام به ختم دی، اجازت راکړئ، د الله پامان.